نو ډېر ټایم نه عمران خان په جیل کې دی. دا هغه سره د جمهوریت په لحاظ باندې ظلم نه دی؟ ما ته اوس هم یاد شي نور الحق قادري صاحب په وړاندې په اسلام آباد کې موږ ناست وو او دا شهریار افریدي د بزمکې له ګوتې داسې یو داسې لاندې وی میں نے جان الله کو دینی ہے آس یہاں جائے گی تو ہمارے نه مخکې په کومه سیاسي پارټۍ کې شامل وي که نه، دا مو اولنی سیاست ته راووتلی، نو په دې کې خو به تاسو ته اختلافات ډېر راغلي، د کور د حوالې سره، بهر حوالې سره، د هغې مو مخنیوی څنګه بهر نه خو بس خامخا به اختلافات وو. په ذهن کې مو څه منشور اخیستی و چې یاره په دې منشور باندې زه سیاست میدان ته قدم ایږدم؟ دا چې کوم د تحریک لبیک منشور دی، په نن سبا وخت کې دا لاره جوین کول ډېر سخت کار نه دی، طرف نه مخالفت راګیر کوي. او زه به دا ووایم چې په خیبر پښتونخوا کې تنې تنها پاتې شوي، نو د هغه مخالفت مخنیوی مو څنګه وکړو؟ په دې زړه کې مو داسې څه و چې هغې تاسو ته تسلي درکول او مخ په وړاندې لاړئ؟ سر کومه چې زه به صحیح ته په ژړا شوم په هغه هغه اختلافات چې کله وو هغه اوس ختم شو که اوس هم شته؟ تاسې خو هم کله چېرته کې سوچ کړي چې یاره هغه ماحول بیا جوړ شي چې کوم مخکې ماحول و، زموږ اتفاق، اتحاد، محبت، مینه؟ نو اتفاق نوم هم ډېر ښکلی دی او اتحاد نوم هم ډېر ښکلی دی، خوند هم حاجي کوي. صاحب کې تاسو داسې څه کمال لیدلی و چې بالکل انتها؟ خبره چې دا ده چې تاسو کم ټایم کې نورو پاټو په سینټ پسې سولنډۍ اړولې، په هغه ټایم کې دوی موږ ته په پلیټ کې ایښودلې، په هغه ټایم کې دوی موږ ته آن د سپاټ پیسې څومره اخلی، دا نه چې دا له چکونه درکوو یا واخلی. په مخه درېیمه ورځ وه چې زموږ باندې کریک ډاون شروع شو او دا کله روانه شوه، ټلیفونونه ورپسې کوه چې هغه تا قسمونه خوړل، قرآنونه خوړل. یو جواب پاکستان کې کومه پارټي داسې د سیاسي چې د تحریک لبیک اتحاد ورسره کوه چې هغه تا قسمونه خوړل، قرآنونه خوړل، یو جواب خو راکړه که نه چې یاره موږ پکې بېوسه یو. شیخ رشید د الفاظو د خپلې خولې چې موږ درته منت کوو، زاري درته کوو، د شیخ رشید الفاظ ماته یاد دي. زه د خپلو 14 وزارتونو یا 15 یا 16 د دې وزارتونو په تجربه باندې وایم چې لبیک د پی ټي آی سره ملو شي. نو که ما نه په 200 کاله کې په دې وطن کې چې حکومت وکړ، راځي د نور الحق صاحب په دې الفاظو باندې وي कि किबला मुझे ये बताएं कि जिन ताकतों ने नवाज शरीफ को 11 साल में इधर पहुंचा दिया, आपको सिर्फ 2 महीने में उधर पहुंचा दिया. और अगर संग्रहालय बस दगलाड़ा कमा हल्का तासु आए मुंह पर खुद होता तैयार अल्हम्दुलिल्लाह मुंह ته چې تاسو دا شوی د حضور دربار کې به څه کړی نه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید دی چې ټول به روغ جوړ او د صحت په جامه باندې یو ځل بیا تاسو سره د پودکاسټ پروګرام کې حاضر یو. څنګه چې تاسو ته پته ده چې زمونږ د پودکاسټ پروګرام سلسله مخ په وړاندې باندې روانه ده او مونږ سیاسي سماجی خلکو سره پودکاسټ کو. نن ما سره یو عظیم شخصیت د خیبر پښتونخوا امیر د تحریک لبیک پاکستان جناب حضرت علامه ډاکټر محمد شفیق امینی صاحب موجود دی. د هغې سره به مونږ خبرې اترې کوو. د ټولو نه اول هغې ته په دې خپل پودکاسټ کې خوش آمدید او هرکلی وایو. ډاکټر صاحب امید دی چې ښه به او وخت ساعت او ژوند به هم ښه تېرېږي. ډاکټر صاحب د ټولو نه اولنۍ پوښتنه به زمونږ دا وي چې ډاکټر محمد شفیق امینی په کوم ځای کې او په کومه خاوره باندې وزېږېد؟ بسم الله الرحمن الرحیم. صاحبزاده صاحب بس چارسده چې د هغه ځای پیدایش دی حاجي آباد شریف عمرزی، نیکه مبارک دلته راغلی او نور د والد صاحب او زما پیدایش دلته دی. بل نیکه مبارک چې و نو هغه سلیمان خېل جی، مطلب د ابو اجدادو نه چې کوم دی نو زیاتره هم د چارسدې سره تعلق ساتي. او بل چې کوم ستاسو تعلیم دی نو تقریبا چې هغه به هم تاسو د چارسدې نه حاصل کړی وي ابتدایي تعلیم؟ جی جی ابتدایي تعلیم هم دلته و او مدرسې هم د خپل لغه نه و، سکول هم دلته و. جی ماشاءالله. او ودونه مو څومره کړي؟ یو، دوه، درې؟ نه، واده مې هم یو کړی. ښه جي. او بچي؟ بچي زما 4 بچي دي، 3 زامن دي. جی جی. یو لور دی. سیاست نه مخکې څه مصروفیات وو؟ بس څنګه الحمدلله چې کوم خانداني پس منظر دی نو بس په هغې کې خو دا وه چې مصروفیات د همیشه دپاره که د والد صاحب یو تربیت و د دې حوالې سره نو هغه هم دا و چې څنګه نیکه مبارک د دین متین خدمت کړی دی او هغې نه پس بیا والد صاحب محترم الله دې سایه دراز ولري، هغې دغه ځای د تصوف او سلوک او د علم عرفان په دغه مرکز کې هغې خپل شپې ورځې سبا کولې او حتی لوسه کوشش یې کوو چې یاره کوم چې د باباجي صاحب هغه میشن دی هغه جاري وساري وساتلی شي. نو د تحریک نه وړاندې هم الحمدلله همدغه میشن و او د تحریک ته د راتلو چې کوم سبب دی هغه هم دغه و چې په وینه کې دغه څیز شامل و. محبوب علیه الصلاة والسلام دین متین د خدمت دپاره او بیا باباجي صاحب چې کوم سایې کړې وې کوم کوششونه په دې وطن کې د نظام اسلام دپاره کړي وو نو ظاهره خبره ده هماغه څیز موږ هم باباجي صاحب مخ په وړاندې باندې بوتلو دپاره چې کوم موږ وکتل چې دغه دلته دي نو دې وجې نه بس بیا د راتلو رجحان هم دغه. سیاست هم کله نه جوین کړو؟
سیاست چې کله باباجي صاحب د سیاست اعلان وکړ جی نو خصوصیت سره مونږ د هغه وخت نه په سیاسي میدان کې باباجي صاحب نه مراد تاسو حاتم حسین رضوي صاحب جی اخلي میر کنه مجاهدین باباجي جی خادم جی حسین جی رضوي صاحب رحمت الله تعالی علیه چې کله تحریک لبیک جوړ شو نو چې کله غیر سیاسي وو او جی نو هم الحمدلله بلکې تحریک نه وړاندې چې کله تحریک رهایی غازي ممتاز قادري نو زما پکې شرکت هغه وخت نه چې کله بیا د غازي په چهلم باندې یو باقاعده سیاسي طور باندې رجسټر کېدو اعلان وکړ بس هغه وخت نه پکې بیا سیاسي سفر هم شروع شو تاسو د تحریک لبیک نه مخکې په کومه سیاسي پارټۍ کې شامل وئ کنه دا مو اولنې سیاسي پارټۍ وه شامل نه وم چې داسې وخت سره به بعضې نیم پارټي راته ښه ښکاره شوه جی نو هغه وخت سره یو دغه به هم کو یو حمایت به هم کو جی چې یاره دا دې وخت کې ښه ده دا خرابه ده یا په دې وخت کې یا به بعضې د علاقایي صورتحال داسې وو چې په هغې کې به هم نور داسې باقاعده طور باندې شامل نه اوسم جی او کله چې سیاست ته راووتئ نو په دې کې خو به تاسو ته اختلافات ډېر راغلي د کور د حوالې سره بهر حوالې سره د هغې مو مخنیوی څنګه وکړو سیاسي طور باندې الحمدلله تحریک لبیک چې کوم سیاست دی نو په دې کې زه منمه چې ټولو نه کم اختلافات زموږ په وړاندې په دې حوالې سره د کورنۍ سایډ نه خو هېڅ هم نه وو البته بهر نه خو بس خامخا به اختلافات وو ځکه چې پارټۍ خو داسې دي خو مطلب کور نه څه پابندي نه وه چې یاره دې طرف ته تګ ستاسو ښه نه دی سیاست نه جي نه کور نه هېڅ قسمه پابندي نه وه بلکې د کور نه مکمل طور باندې سپورټ و تاسو چې کله سیاست ته راوتئ نو په ذهن کې مو څه منشور اخیستی و چې یاره په دې منشور باندې زه سیاست میدان ته قدم ایږدم چې باباجي صاحب کله اعلان وکړ جی د سیاسي طور باندې نو موږ سره کېناستو یو ځل هم داسې خبرې کېدې ما ورته چې یاره جي دلته خو پاکستان کې خو د ټول کوچلو سیاست دی او جی د جوړ توړ سیاست دی بالکل او دلته خو خلک هم دا وایي چې یاره بغیر د دې خو د سره سیاسي طور باندې ته مخکې تللی نه شي نو باباجي صاحب دغه دا و چې انشاءالله تعالی زه به دې قوم ته ښیم چې بغیر د لودو نه بغیر د منافقت نه بغیر د دوکې نه بغیر د دې نه چې دننه یو خبرې بهر بلئ بغیر د دې نه چې خپل منځ کې یوه یو کارکن ته بلئ زه به د دې نه هټ کر انشاءالله تعالی یو اصولي سیاست ښیم جی چې په هغې کې به نه د یو ظالم حمایت وي او جی او په هغې کې به نه د چا په اشاره باندې چلېدلي موږ ورته اکثر په خندا شو موږ ورته یاره جي نو پاکستان کې خو دا شی ډېر ګران دی مشکل دلته خو بغیر د دغې نه خلک وي چې چلېدی نه شي سیټ نه شي حاصلولی نو باباجي صاحب ډېره تاریخي خبره وکړه او هغه زموږ دپاره مشعل رام ده جی هغې مبارکو په هغه ټایم کې دا خبره وکړه چې صحیح ده زه چې د چا په اوږو باندې راځمه که نه او راشم نو د هغې نه دا ښه دي چې زه 100 کاله نور هم جدوجهد وکړم او جی خو کم از کم په دې وطن کې به یو اصول پسنده انسان جی چې د هغه زړه کې دی چې زما نظریه دې خرڅ نه شي زما فکر دې خرڅ نه شي زما جذبات سره دې لوبې ونه شي هغه خپل ذهن کې دې باندې مطمئن وي چې یاره یو پارټي خو داسې شته که نه که زه هغې له ووټ ورکړم نو زما ووټ به امانت وي هغې به زما نظریه نه خرڅوي یا به زما سوچ نه خرڅوي فکر به نه خرڅوي زما به د 100 روپۍ قیمت نه لګوي نو انشاءالله تعالی چې دغه به تحریک نو لبیک دا چې پاکستان کوم د تحریک لبیک منشور دی په نن سبا وخت کې دا لاره جوین کول ډېر سخت کار نه دی تحریک لبیک منشور جي چې کوم دی بالکل عوامي دی او انتهایی د پاکستان او د عوامو بیا بالخصوص د اهالیان اسلام ضرورت دی که موږ ورته سوچ وکړو نو زموږ منشور کې یو څیز هم داسې سخت نشته موږ که چا پیش کړي یو به طور سختۍ نو زه وایم چې دا ډېره دغه ده ځکه چې عالم کفر د ټول عراق ختم کي شام دې وران کي یمن دې وران کي او ماشومان بچي دې شهیدان کي هغه شدت پسند نه دي خو که مونږ صرف د خپل حبیب علیه صلات وسلام د عزت ابرو خبره کوو نو موږ شدت پسند په دې باندې نو زما خیال دی چې زموږ منشور کې هېڅ قسمه سختۍ نشته بلکې عین اسلام دی او چېرته کې په دین او اسلام خبره کېږي نو بیا پکې سختي شته دغه سختي خو ظاهره خبره ده بیا به چې خامخا شریعت سختي غوښتې ده کېږي او داسې سختي ده چې په دغې باندې خو د شریعت طرفه بیا د صحابو زموږ ته چې کوم دی مونږ کې مسله دا ده چې خپل حوالې سره تاسو به دي کتلي په لایو شو کې لکه زه تاسو لګیا یو بیا د مونږ په لایو شو کې خلک راپاسي د خپل قائد دپاره د بل نه څپېړه وباسي بالکل وباسي بل راټینګ کړي او لاندې ښې ولوړی نو بیا هغه سړی چې دی هغه د قوم هیرو جوړ شي خلک وایي دا او نه څه سړی یو هیرو جوړ شي وایي دا ولې د په خپل قائد باندې غیرت کړی نو موږ خو چېرته داسې دغه هم نه ده کړی هر چا ته خپل سوک قابلې ښکاري او موږ په خپلو اصولو کې دننه بیا د اسلام مطابق سختۍ کوو او د هغه چا سره کوو چې د هغه سره سختۍ قرآن وایي حدیث وایي د قرآن عظیم الشان حکم دی د صحابه عمل دی نو زما نه خیال چې دی کې داسې لکه داسې وحشت او د دهشت څه خبرې دي چې په هغې باندې به دا خلک مونږ قبول نه کړي جی کله چې تاسو د
هر طرف نه مخالفت راګیر کړي او زه به دا ووایم چې په خیبر پښتونخوا کې تنې تنها پاتې شوئ. نو د هغه مخالفت مخنیوی مو څنګه وکړو؟ په دې زړه کې مو داسې څه و چې هغې تاسو ته تسلي درکول او مخ په وړاندې لاړئ؟ زه حالات هر څنګه راځي، یو ځل یې داسې بعضې حالات راغلل چې په هغې کې ما باباجي صاحب ته کال وکړ جی. او زه دومره په هغې وخت کې انتهایي ډیسارټ وم چې زه به سړي ته په ژړا شوم په هغه فون باندې. نو ما ورته یاره دا څه حساب کتاب دی دا ولې؟ نو ما ته په هغه ټایم کې باباجي صاحب ته بیا ما ذهن کې ده و چې ما وې ځان ته مایک برابروم یو ویډیو کوم او بس په هغې کې چې څه جوابونه دي او چې څه حقایق دي چې په څه وجه باندې موږ سره دا مسایل مې دا ټول بیانوم او عوامو ته یو څیز ږدمه چې بس په دې کې اوس فیصله په تاسو ده. نو ما ته باباجي صاحب هغه الفاظ اوس هم یاد دي چې ما ته باباجي صاحب وویل نصیم منسیه، مطلب دا دی چې دا خو هسې مه کوه خو د ذهن نه یې مه باسه، دا خو تاسو ته پته چې ذهن نه مو باسه دا خبرې. او بیا راته ووې یو قول یې راته ذکر کړ چې د حق دپاره یو انسان ودرېږي او هغه د حق دپاره ولاړي. نو دا د حق دپاره د یو سړي ودرېدل چې دي نو دا هم یو د یو جماعت ودرېدل دي او دا هم چې کوم دی نو یو ډېره لویه معنی لري. که ته خپل ذهن کې مطمئن یې چې زه حق دپاره ولاړ یم نو بیا په دې باندې معمولي دغه ونه کړې او دا هم ورته ووایه لکه ورسره ما ته وایي چې یاره دا هم مه وایه چې ګوندې زه په دې کې یوازې یم. ما ته وایي چې انشاءالله تعالی یو خو قوم دومره بیدار شوی دی او بل دا ده چې دومره آګاهي راغلې ده او دومره الحمدلله په خلکو کې شعور راغلی دی چې انشاءالله تعالی یو جمع غفیر به وي په دې معامله کې تا سره. او بیا الحمدلله خیبر پښتونخوا کې به زه خبره وکړم د پاکستان خو نه کوو په هغې کې خو الحمدلله چې هر طرف ته شکر دی د تحریک سره یو ډېر لوی جمع غفیر دی او چې هغه د تحریک سره ولاړ دی. خو په خیبر پښتونخوا کې زه اوس هم دا په بطور تحدیث نعمت هم وایم او بطور دعوه هم وایم که ټولو نه زیات کارکنان دي که په مدرسو کې دي که په مریدانو کې دي او که په عوامو کې دي الحمدلله د تحریک سره دي اوس. نو هغه اختلافات چې کله وو هغه اوس ختم شو که اوس هم شته؟ موږ ورپسې شاته نه دي کتلې او الحمدلله په دې باندې فخر هم کوو او په دې باندې الحمدلله موږ مطمئن هم یو که څوک په هر فورم کې وایي نو ثابتولی هم شو چې خپل سفر هم کړی دی خپل مزل هم کړی دی خو غواړئ چې هغه ماحول بیا پیدا شي. راغورځېدو کوشش هم نه یې کړی. موږ وایو هر څوک د خپل کار کوي. ظاهره خبره ده کیدی شي ممکنه ده زه یو انسان غواړم چې په دې لار کې ما سره په دې انداز باندې لاړ شي د هغه مجبورۍ وي نشي تللی نو زه دا نشم ویلی چې لکه ته ولې نه دې شابه زه ستا راګیرومه او دا د بل نه هم تمه ساتو چې اوس مثلا زه یو پاټی کې نه یم نو بل ما باندې دا نشي فورس کولی چې ته به خامخا دې پاټی کې د هر چا خپل یو لار ده البته ادب احترام د هر چا په خپل ځای باندې دا لازم دی په کار چې یو ښه ماحول کې یو ښکلي ماحول کې معامله روانه وي او دې نه چې کوم دی ضد جوړول یا د دې نه د انا مسلې جوړول. زه خو حقیقت دا دی چې زما چې کوم باباجي صاحب دا د هغې د صحبت برکت وای چې هغې راله کوم ذهن جوړ کړی دی نو په دې باندې مطمئن یم که زه په دې لاره کې بلکل تنې تنها پاتې شم بلکل یوازې خو زړه به مې مطمئن وي انشاءالله تعالی ما ته هېڅ قسم ملال نشته. او زه دویمه خبره دا هم ده چې د دې خبرو دپاره زه اډو یعنې زما ذهن ته هم نه راځي او نه مې چې کوم دی چېرته دغه که یاره که دې کې دغه پاتې شوم نو دا به څنګه چلو شي او دا به څنګه چلو شي. زه الحمدلله دغې خبرو کې داسې ډېره پروا نه ساتم که ځان له شو او که نه هسې خو هم کله چېرته کې سوچ کړي چې یاره هغه ماحول بیا جوړ شي چې کوم مخکې ماحول و زموږ اتفاق اتحاد محبت مینه. نو اتفاق نوم هم ډېر ښکلی دی او اتحاد نوم هم ډېر ښکلی دی خوند هم کوي مزه هم کوي چې حق دپاره وي او چې حق دپاره نه نو زما نه دی خیال چې دا اتفاق او اتحاد څه داسې فایده شته دی او یا په دې کې خپل وخت تېرول چې یاره ګینې که داسې ونه شو به دا زه وایم چې صرف او صرف هغه جی ورجي نه دو باندې عمل وشي چې یو انسان په هره لاره کې دی هغه پکې خپل دغه کې دی بس هغه په هغې کې پرېښودل پکار دي. باقي صرف زما نه تقریبا د هر مسلمان او د هر سني به د هغې چېرې اتفاق راشي اتحاد راشي او یو ښه ماحول جوړ شي دغې خو اختلاف نشته د سره چې یاره موږ دا ووایو چې نه نه زما دا نه دی خوښ داسې نه دی خوښ خو چې دومره وشي چې د بل احترام وشي د هغه د رایې احترام وشي د هغه د جماعت احترام وشي او هغه خبرې چې زه مثلا په یو مذهبي جماعت کې په یو داسې مذهبي جماعت کې چې د هغې سیاست بنیاد هم اسلام دی نظام اسلام دی د حضور د ختم نبوت حفاظت دی د حضور مبارک د عزت او د ناموس حفاظت دی نو په کار خو دا ده چې په هغې کې چې مونږ لکه یو سړی په یو لیبرل پارټۍ کې برداشت کولی شو نو مونږ خو په خالص مذهبي پارټۍ کې برداشت کول بیا څه دومره غټه خبره نه ده.
باباجي صاحب کې تاسو داسې څه کمال لیدلی و چې بالکل انتها محبت ورسره؟ یاره جی صاحبزاده صاحب باباجي صاحب خو د کمالاتو مجموعه وه. حقیقت ځکه تاسو ته ووایم چې لکه یو څیز درته بیان کړم نو دا به هغوی له خو الله کریم جل جلاله زما خو حقیقت دا دی چې نه استاد و او مخکې چې بالکل نه مې پیر و او نه مې پېژانده او چې نه مې ورسره داسې بل څه تعلق و. خو چې کله نه د ممتاز قادري والا مسله وشوه په هغې کې زه یو ځل ایوان اقبال ته لاړم هلته مې واورېده. داسې به هم د خپل استاد محترم علامه شریف ګل صاحب رحمت الله تعالی علیه نه اورېده. تیسیر باب صرف هم چې وې نو هغې مبارک به ډېر ذکر کوه استاد صاحب داسې استاد صاحب داسې لیدلی م نه و. بیا چې هلته لاړو او واورېده قدرتي ما هغه د هغې هغه انداز او د هغې مبارک هغه مینه محبت بیا ورو ورو ورته نږدې شو. بیا دغسې اجلاس و جامعه نعمانیه کې هلته کې بیا هغې په ما باندې ګوته کېښوده چې د تحریک رهایي دپاره به د خبر پښتونخوا امیر دی وي. نو بس په هغې کې بیا ورته موږ نور هم ورنږدې شو. نو بس چې بیا څوک هغې چې چا ورسره وخت تېر کړی دی چا یې صحبت حاصل کړی دی او چا ورسره وخت تېر کړی دی نو بس هغه ګواهي کولی شي چې باباجي صاحب څه شخصیت بغیر د غوښتنې په تاسو باندې ګوته کېښودلې چې دا دی. زه اوس هم اکثر دا وایم هغه کسانو ته چې په هغه اجلاس کې د باباجي صاحب شاګردان ناست وو چې باباجي صاحب سره یې 15 کاله شاګردي کړې وه د پښتونخوا او ښه یې پېژندل. خو زه یم دا به د باباجي صاحب هغه زموږ د خپل نیکه مبارک هغه تصرف به و چې په دې لار کې زما ملګرتیا د دې سره زه تاسو یقین وکړئ چې زه وایم هغه لمحه زما په ژوند کې او زما د ټول خاندان دپاره زما د آینده نسلونو دپاره په مخ د ځمکه د ټولو نه بهترینه او د ټولو نه قیمتي لمحه وه چې په هغې کې الله پاک زما صحبت او زما مرسته او زما ناسته دا د امیر المجاهدینو د شخصیت سره وکړه. تاسو یقین وکړئ چې زه وایم چې هغې مبارک نه وې زموږ په ژوند کې نو ډېرو تیارو کې به هم دا وخت تېر کړی وې او په ډېر بس زه اوس ویلی نه شم چې هغه به څه حالت و ځکه چې زه هغه خپل هغه کیفیات د هغې نه وړاندې ذکر کړم چې زمونږ ډېرو خلکو سره ناسته پاسته شوې وه خو کوم ذهن چې هغې مبارک و جوړه وه بیا دغه د الله ولي و د هغه په محض ناسته باندې انسان بدلېده او زه تاسو ته دا په یقین باندې وایم چې د هغه سره د 2 منټو ناسته چې وه نو اب هم بدله وه. هغې کې به هم انسان ته خپل ځان محسوس شو چې یاره بالکل څه تبدیلي راځي. نو زه یم دا د ټولو نه قیمتي لمحه وه چې الله کریم جل جلاله د هغې سره زما ملاقات وکړه او بیا هم د هغې هغه صحبت کې بیا د هغې هغه خصوصي شفقت او خصوصي مینه او محبت الحمدلله بیا موږ سره خدای پاک شامل حال کړو. جی راځو جی لږ سیاسي سوالاتو طرف ته. نن سبا چې کوم امیر دی تحریک لبیک حضرت علامه سعد حسین رضوي صاحب داسې ویل کېږي چې یاره په کوم ټایم کې باباجي صاحب و نو په هغه ټایم کې ډېر یو جدوجهد و هر طرف ته به چې کوم دی نو دوی راوتل نه د حکومت خبره منل کېده نه چا سره مذاکرات داسې ممکن وو خو چې کله نه دی امیر شوي دي خلک دا شانتې وایي چې یاره د دې د شهباز شریف سره څه ډیل شوی دی او د هغې په معمولي اواز باندې دي چې کوم دی نو که راووځي نو واپس زر ځي. خبره چې دا ده چې د باباجي صاحب په وختو کې دا خبره حقیقت دی باباجي صاحب ته څوک نشي رسېدی هغه بېله خبره باقي پاتې شو د امیر صاحب په امارت کې تحریک هغسې نه دی نو دې خبرې سره اتفاق نه کوم. په دې لږ وخت کې زه به دا ووایم چې د دغه دور پرېږده د عمران دور پرېږده د پي ټي آی دور په دې لږ دور کې زمونږ دا خبرې هغه خلک کوي چې هغوی زمونږ سره خبره هم نه دي چې دې راوځي کله او دې ځي کله یعنې دا هغه خلک دا خبرې کوي. په دې لږ ټایم کې زه تاسو ته تاریخ وویلی شم چې زموږ لانګ مارچ شوي دي څومره لانګ مارچ داسې لانګ مارچ زموږ د پي ټي آی دور کې نه دی شوی چې په هغې کې تر دغه نه را روان شه د کراچۍ نه را روان شه تر دغه پورې نه داسې لانګ مارچ شوی دی چې په هغې کې ته فیض آباد ته راشه مونږ دا اوس چې دا لږ ټایم چې کوم دی فیض آباد کې تېر کړه فرق درته دي زه وایم فرق دا دی چې پي ټي آی دور دومره نااهله دور او دومره غیر جمهوري دور چې په هغې کې نه د انسان نه د هغه د اواز نه د هغه د احتجاج دومره 1% هم په هغې کې د هغې څه ویلیو نه وه چې تر څو پورې به تا د هغې په سټ باندې خپه نه وی ښودی خپل هلکان به نو شهیدان شوي او بیا به دې د پاسه خپه نه وی ښودی هغوی به ستا خبره هم نه اورېده. د هغې په نسبت باندې چې کوم دا حکومت دی دا جمهوري حکومت دی لږ ډېر زموږ دواړه بدې شي زموږ پي ټي آی الفاظ هغسې نه غیر پارلماني الفاظ به شي ډېر سخت هم بدې شي او ورسره چې کوم دی دا هم بدې شي خو مسله دا ده چې بعضې دغه داسې وي که نه چې په هغې کې ستاسو خبره لږه ډېره اورېدی شي. اوس هغه ورځ زموږ احتجاج مونږ اعلان وکړو نو پي ټي آی وخت کې به مونږ داسې کول چې میاشت ټایم به هم ورکوو یوه نیمه میاشت ټایم به هم ورکوو دې کې مونږ هغه ټایم هم ورنه کړو خو دلته دوی سره فکر و چې دا خلک اوس راوځي په روډونو به کښېني نو راشه کښېنوه ما به هغه وخت کې د دې
دغه ته وې مذاکراتي ټیم ته چې تاسو هغه وخت کې چېرته وئ چې موږ راوتي نو. اوس چې کله موږ روډ باندې کېناستو زموږ 10 ورځې مو شوې بیا مو تپوس نه کوو. اوس تاسو موږ ته وایي چې ځای پاسې لاړ شئ نو خامخا موږ خو دومره یو سله راغلي وو د 10 ورځې کېناستو دلته که دا موږ اعلان کړی و تاسو راغلي وئ ناست وو نو ممکنه ده زموږ د مطالبات د دې نه لږ کم چې کوم دی منوه شوی وي او تاسو به هم په ارام باندې زموږ خو شوق نه دی کنه چې موږ روډ ته راشو موږ کینو موږ کاروبارونه پرېږدو موږ سکولونه او مدرسې چوټي کوو موږ چې کوم دی خلکو دا زموږ شوق دی چې به لارې بندې کړو انا اهله هغې هغه خپله نااهلي اوس په دې باندې دغه کوي نور باقي الحمدلله زه درته وایم چې والله بالله دا حکومت ښه دی په سل چنده دی ښه دی زه وایم چې که بالفرض مونږ ته په یو سیکنډ کې مونږ ته دا محسوسه شي مونږ ته چې زمونږ امیر محترم یا تحریک لبیک د نور لیگ په اشارو چلیږي یا د بل چا په اشارو چلیږي چې هغه شاته نور څوک دي والله بالله ثم تالله په دریو قسمو مې درته ووایي چې یو سیکنډ هم ورسره زه ونه چلېږم زمونږ دا ایمان دی الحمدلله خو حکومتونه بعضې داسې دي مونږ چې دننه څه کتلي دي د دې حکومت کې د هغې حکومت کې دې سره حکومت وکړله دا غریبانان خوښې کرسو باندې ناست د دې چې کوم وزیرانو موږ سره دغه کړي دي هغه نه خو لږ چېرته براډکاسټ هلته مو وکړه تپوس ته وکوئ چې کله تاسو هغه دې سره دغه کوله نو تاسو ته پته وه چې څه وشو څه ومنلي شو تاسو ته خو پته نه غریبانان په خپلو موبایلو کې ګیمونه کول او چې کله به هر څه دغه شو نو بیا به رالی ویې چې دا چل ورسره وشو بیا هم شاته کتلي هم نه دي فالو اپ نه یې کړی دلته چې زموږ یو معاهده وشي بیا هم لږ ډېر فالو اپ کېږي هغې په خپله باندې رنګکیي راغله تاسو چا خبره شو هغې دا چلو شو نو اوس د هغې زه ځکه وایم چې ښه دي زه دا نه وایم ګینې چې دا وینځلي شوي دي په دغه باندې هغه داسې زه دا وایم چې د هغې په نسبت دې کې جمهوریت شته دوی کې د خبرې منلو څه ناسه هغې خو به دلته فیصله وکړه ما ته اوس هم یاد شي نورالحق قادري صاحب په وړاندې په اسلام آباد کې موږ ناست او دا شهریار افریدي د بزمکې له ګوتې داسې یو داسې لاندې وی میں نے جان اللہ کو دینی ہے آس یہاں جائے گی تو ہماری لاشوں کے اوپر سے گزر کر جائے گی او یې مونږ یو عاشقان نه یو تاسو مونږ نه دا مطالبه کوئ مونږ ولې آیا دا زموږ فرض نه جوړېږي دا زموږ فرض نه جوړېږي ما باباجي ته وې ما ورته وې قربان الله رحم کړی دی وایي څنګه ما وې ماشاءالله داسې عاشقان خلک وجدان شوي دي وایي څنګه مې داسې وې په مقه درېیمه ورځ وه چې زموږ باندې کرک ډاون شروع شو او دا کله روانه شوه ټلیفونونه ورپسې کوه چې هغه تا قسمونه خوړل قرآنونه خوړل یو جواب خو راکړه که نه چېرې مونږ پکې بېوسه یو نه نو بیا د هغې نه پس چې به خامخا مونږ راوتو نو خو لارې به بیا دې ته هم بندې دا وې چې لکه دې به وي چې اوس محمود دې څه جواب ورکړو نو خامخا به خبره دغه ته لاړه نو دلته چې مفاهمت ته لاړه شي نو دوی خاونده لاسونه پړقوي چې که خیر اوس به روځي او یو بل به وجني او مونږ به پکې مزې واخلو چې داسې بیا هم سره د دې چې بیا هم هغسې دغه نه کوي بیا وایي دا دهشتګرد دي او دا شدت پسند دي ښې ورسره وکړه نو باباجي به وایي منافق په یو حال کې هم نه خوشحالېږي وایي که حضرت عقیل انصاري 1 کیلو کجورې راوړي نو یې وایي چې د 1 کیلو ته د الله څه ضرورت او که حضرت عثمان ټول خپل مال راوړي حضرت ابوبکر صدیق خپل ټول مال راوړي نو یې وایي چې دا خو ریاکار دی خو زموږ کار خو دا نه دی که نه مونږ که راوځو نو وایي دا شدت پسند دی که نه ځو نو دا وګورئ په دې حکومت کې حکومت سره ملو دي موږ ته چې ستاسو خوشحالول زموږ کار نه دی زموږ چې چا دپاره کوو بس هغه یې ګوري خو الحمدلله زموږ مخې ته کم از کم صاحبزاده صاحب دا یو خبره اټل ده چې زموږ مخې ته په دې مسایلو کې حکومتونه خو وروستو خبره ده والله که د پلار هم یا څه حیثیت وي په دې مسله نو چې سړی دغې ته ګوري نو بیا به د نون لیګ او د پي ټي آی په دې کې وایي نو مونږ فرق کوو چې نه دي داسې دي داسې دي دغه څه حیثیت نشته زموږ په وړاندې مطلب تحریک لبیک چې کوم دی نو چا سره هېڅ قسمه څه خبره اتره یا هغې سره د کېناستو یا د یو کېدو څه دي پټ پاتې کېږي دا ماته ده ووایه او داسې وخت دی که نه دغه په دور کې مونږ اورېدلي دي چې چا ډیلونه کړي په مخه خلک اوس لګیا دي د انټي اسټابلیشمنټ خبرې کوي مونږ اورېدلي دي ویزې مقرر کړی وم او د دې په منځ کې دا پیسې به له ما ورکولې ډېر لوی لوی شخصیات دي ښکلې جامې یې دي وایي دا پیسې به له ما ورکولې او هغه له به مې ورکولې او ده له به مې ورکولې نو ستاسو خپله باندې خبره وکړئ چې په خپله باندې دا لکه دغه زموږ په وړاندې شوي دي زموږ ته خو د څوک یو څیز ثابت کړي چې یاره داسې مونږ خو الحمدلله چې هغې را سره خبره کوي اول سل پېره سوچ کوي خبره باندې بیا د هغې نه پس مونږ سره خبره کوي تاسو ته چېرته د بلې پارټۍ نه افر راغلی ډېر راغلي ما ته اوس هم یاد شي په دې مذاکراتو کې دا ټول پي ټي آی وزرا ناست وو چې په دې کې شیخ رشید د الفاظو د خپلې خولې چې مونږ درته منت کوو زاري درته کوو او د شیخ رشید الفاظ ما ته یاد دي زه د خپلو 14 وزارتونو یا 15 یا 16 د دې وزارتونو په تجربه باندې وایم چې لبیک د پي ټي آی سره ملو شي نو یې که ما نه په 200 کاله کې په دې وطن کې چې حکومت وکړ بیا راته ووایه
تاسو ورته څه مونږ جواب ورته وایو چې زمونږ چې کوم مسلې ستاسو دي زمونږ نه دي. باباجي صاحب په وړاندې دا صاحبان ټول ناست وو، دا وزیران. باباجي صاحب ورته زما په وړاندې وویل چې زمونږ دې وي مونږ سره لږه ګزاره وکړئ. دی اول ورځ باباجي صاحب ورته وایي چې لږه نه، تاسو به کېدای شي ذهن کې نیولي چې څو میاشتې ګزاره وکړئ، مونږ درسره 15 کاله نه، مونږ درسره 10 کاله ګزاره کوو، غیر مشروط ته ورکوو، مونږ ستاسو سپورټ کوو په هر وخت کې. مونږ دا نه غواړو چې ما پارلیمنت ته راوله، ما له وزارت راکړه، ما له دا راکړه. صرف او صرف یو څیز غواړو چې دې شیانو کې مه چېړئ. چې نور ما ته د الفاظ یاد دي چې باباجي صاحب نورالحق صاحب ته په دې الفاظو باندې وویل کہ قبلہ مجھے یہ بتائیں کہ جن طاقتوں نے نواز شریف کو 11 سال میں ادھر پہنچا دیا، آپ کو صرف 2 مہینے میں ادھر پہنچا دیا. جدي څنګه رااله بس دغه لاړه کنه هغه لاړه ملونه لاړه څنګه رااله ملونه لاړه چې هغه هم د ممتاز قادری باندې یو لس کاله لګېدلی. تاسو په 2 میاشتو کې راچو شوې، په 2 میاشتو کې بس بیا خبره هم راغونډه کړه. ورته وی چې ګوره په دې مسایلو کې چې تاسو کوي ټول ناول به مونږ ولاړ یو، چې دا نه ایو زما په وړاندې چې بالکل همداسې ده، همداسې ده. خو دا خو لکه سونه دي مطلب چې باباجي صاحب ورته دا وفرمایل چې دا په مرکز کې زما په وړاندې تاسو نه هغه لاړله په 2 میاشتو کې تاسو هغه کار وکړ چې هغه سره په 11 کال کې وکړ، یعنی هغه یو ځای ته 11 سال کې ورسېد. 11 سال پس ممتاز قادری شهید شو کنه. او تاسو 2 میاشتو کې رااله بس څنګه رااله نه بس ډایرکټ کوم دی نه راشو را مې کړې فورن. نو دا خبرې خو لکه چې حقایق دي خو بالکل دا خو هر چا ته پته نشته دی کنه، او که دا پته ولګېږي نو بیا ورته معلومه شي چې یاره د تحریک لبیک والا منشور سره یا دې چې کوم دی حکومت سره کینی څه کوي. ها هم د دې په وړاندې دا فیصل واوډا کم د وزارتونو افرې راکړي دي د خپل وزیرانو نه تاسو دا لالچ درکړی چې وزیر بم جوړ کو یا بدل دا مطلب د وزارتونو د سینټ راکړي دي ورسره د نقدو پیسو راکړي دي ان سپاټ وی واخلي. مونږ الحمدلله مونږ ورته وی چې باباجي صاحب د دې میشن په وړاندې د خاور او د سرو زرو قیمت مونږ یو برابر کړي. والله کوم ورته التفات مشي، والله ورته وګورو. خبره جدا ده چې تاسو کم ټیم کې نورو پاټو په سینټ پسې سورلنډه اړولې، په اک ټیم کې دې مونږ ته په پلیټ کې خو دې په اک ټیم کې دې مونږ ته د سپاټ پیسې څومره اخلي دا نه چې د لچګونه درکو یا واخلې په موقع باندې واخلې او را روان وخت کې کومه حلقه تاسو وای مونږ پرې خودو ته تیار. الحمدلله مونږ ورته چې دا سودا شوې ده د حضور دربار کې باباجي صاحب کړی نه ده. اوس وخت کې خو ستاسو تقریبا په هر صوبه کې کارکونان ډیر انتهایی زیات دي. کلم چې تاسو راوځي نو دا روډونه ډیر ډکي، خلک ډیر زیات راوځي، خو چرته کې یو ام ان ای ام پی ای جوړ نشو د تحریک لبیک. د الیکشن کې زما او سپیشلی د امیر صاحب کم از کم د امیر صاحب په پرکار و زما او د امیر صاحب زمونږ لپاره باقاعده فرو کم از کم بس ټیک تاسو به وشي. امیر صاحب چې د چا په اوبو باندې راځو 100 کاله د بې منې پاتې شو او بې ام پی ای پاتې شو. د اصولو سیاست چې کوم باباجي بنیاد یې ښودی دی او دام نه ده چې نه به راځو. انشاءالله دا به داسې طوفاني د دې مخې ته یو څیز به نه ټینګېږي او دا زموږ یقین دی، دا د باباجي صاحب الفاظ دي او دا به الله کوي. خو انشاءالله پاکستان کې به واحد داسې جماعت وي دا به په خپل اصولو باندې ولاړ وي، دا به په خپل بنیادي اصولو باندې ولاړ وي چې دا به نظریه نه خرڅوي، دا به هم نه خرڅېږي، دا به خپل کارکونه هم نه خرڅوي انشاءالله تعالی. جی بل فلسطین دپاره چې کوم تاسو اوس لانګ مارچ کولو راوتي وئ، تاسو حکومت سره مذاکرات وشو، حکومت ته څه شرایط مخې ته کېښود؟ چونکې حالات یو داسې وو چې مونږ چې کوم ټایم کې اعلان کوو په هغه ټایم کې د انډیا سره پاکستان حالات نو جوړ شوي. بیا هم چې کله اعلان وکړو نو بس خوداتي طور باندې نه څو ورځې پس حالات خراب شو. دې رابطه وکړه ما ته امیر صاحب چې لاړ شه وکړه ورسره کښېنه مذاکرات. چې کېناستو نو اول او اخره خبره هم دا وه چې حالات داسې دي چې تاسو ته پته ده ټوله دنیا به وي او بالخصوص انډیا به وي چې وګوره دې په اسلام آباد حمله ور دي او هلته نه په انډیا هم حمله ور ده او دلته پې دام شو او دام شو. ستاسو خو یقینا ستاسو د کارکنانو جذبات داسې دي چې بیا د هغې په وړاندې نو مهرباني به دا وي چې که داسې څه خبرې وي هغه مونږ سره وکړئ او دا مؤخر کړئ. نو بیا مونږ چې کوم مطالبات داسې وو په لږ هم پکې دغه وکړه د حالاتو مطابق پکې چینجینګ وکړه او عامو کېښودل مخې ته مونږ ته چې یاره داسې وشي. د دې وطن نه بهر خلک خو دې ته ګوري چې یاره معاهده ولیکل شوه، په دې کې ولیکل شوه چې ریاست پاکستان یا حکومت پاکستان اسرائیل کی ناجایز ریاست کو، نو دا هغې ته بس یو عامه جمله ښکاري. خو منځ کې زما دپاره عامه جمله ده او ستا دپاره عامه جمله ده. خو چې کله تاسو دا یو ریاست وایي که نه دا عامه جمله نه چې یو ریاست په سرکاري سطح باندې دا ووایي چې یاره اسرائیل یو ناجایز ریاست دی، نو تا د دې هغه
ټول دغه دفن کړه او موږ به د جناح صاحب چې کومه د دې باره کې خبره وه چې دا یو ناجایز بچی دی او دی چې کوم دی نو په یو صورت یې موږ نشو قبلولی موږ د هغې اعاده کوو نو د دې مطلب دا دی چې د تا سره ومنله د تا سره تسلیم کړه چې موږ د دې د تسلیمولو اراده په یو صورت کې نه لرو نو هغه خلکو چې هغوی وایي چې یاره داسې کېږي او داسې کېږي نو دا په دې باندې یو ډېر یو لوی مهر وي دویمه دا خبره ده چې عامې خبرې زموږ او ستاسو چې دي هغه د هغې به دومره دغه نه خو چې کله یو حکومت نو دا ټول په عالمي سطح باندې لاړ شي لکه څنګه چې دې نه وړاندې مونږ یو مطالبه کېښوده مطالبه خلکو ته وړه ښکارېده چې یاره نیتنیاهو ته د سرکاري طور باندې دهشتګرد وایي پاکستان حکومت خو که تاسو کتلي نو په سماله باندې د ټولې دنیا اخبارونه هغوی په سرخیانو کې راغستې وه چې وګوره پاکستان وزیر اعظم ته چې کوم دی اسرائیلي وزیر اعظم ته سرکاري طور باندې حکومت ورته دهشتګرد ووایي ریاست ورته دهشتګرد ووایي نو دا دومره غټه خبره وه چې په دې باندې د حماس د طرف نه په دې باندې د فلسطین د طرف نه د تحسین کلمات راغلل او هغوی وایي چې تاسو هغه کامیابي حاصله کړه چې تاسو شپه ورځې دلته موږ له مالونه را رسولې وې او دلته مو دغه حاصل د هغې دومره اثر نه و لکه د یوې جملې چې کوم اثر دی کومه فایده موږ له راکړه خو ظاهره خبره ده دلته چې څوک ناست دی هغه په دې باندې نه پوهېږي الحمدلله هلته چې موږ کوم یو لفظ باندې دې سره درې څلور غنټې ورسره جګړې کوو اتې منواوو نو هغه موږ ته پته ده او بیا د دغې خبرو دې ته هم پته ده چې دا څوک دا وایي چې دا دې سره داسې کوي د دې په حکومتونو کې هم دا خبرې خو دې سره شوي دي ښه پوره اندازه ده ورته چې موږ خپل موقف باندې الحمدلله ښه کافي حد پورې بیا نو هغه خو بیا بس د فلسطین خبره خو هسې مې یو سایډ ته شوه اوس د انډیا او د پاکستان چې کوم معاملات دي دې ته په کوم سوچ ټولو ناول جي دا ده چې زموږ اولنۍ دغه دا ده چې د فلسطین معامله مو نن په جمعه کې مو وویل چې د فلسطین مسله دې وخت کې ډېره اهمه ده د دې شته مسلې نه ډېره اهمه ده د هغې یو بنیادي وجه ده دلته خو الحمدلله زموږ شکر دی په دغه سطح باندې دفاعي او بلکې صرف دفاعي نه یادوم که موږ اټیک کوو د هغې دپاره هم الحمدلله اسباب شته وسایل شته میزایلې دي او ډیفنس سیسټم هم شته هر څه برابر دي الحمدلله بهترین فوج هم شته که دا سوچ لږ موږ هلته وکړو نو بیا ډېره زیات انسان دغه شي ګوره معمولي غوندې حالات خراب دي خو د خلکو چهرو ته وګورئ د خلکو حالاتو ته وګورئ ګډوډ دي دا چې نه دا ځای محفوظ وي نه جومات وي نه اسپتال وي نه جنازګاه وي نه کور وي نه چېرته خوب کولی شي دا به څه حالات دي نه خوراک وي نه روټۍ وي د تېرو دوه نیمو میاشتو نه مکمل طور باندې هر یو شی باندې یعنې خلک د لوږې نه د روزانه په حساب باندې مري شهیدان کېږي نو زه وایم چې د فلسطین مسله نه ده یو سایډ ته مونږ اوس هم وایو چې دا اوس هم د ټولو ناول ده او ورپسې دا مسله چې دا نو خپل وطن چې دی چونکې مونږ قایل هم د دې نه یو مونږ داسې دغه قایل نه یو ګینې چې د دې نه د دې لاین نه دی خوا بیل مسلمان دی د هغې نه بیل مسلمان دی د ده باندې به مونږ هغه نه خفه کېږو په ده به ډېر خفه کېږو نه دا خو د یو پهچان دپاره د یو وطن خو مونږ هر ملک ملک ماست چې ملک خدای ماست چې د هغې چې کوم دی دغه دي نو زمونږ یقیني طور باندې دا ده چې څومره دلته خفه کېږو د دې نه اوس په دې وخت کې په زر چنده زیات دلته خفه کېږو یو خو دا ده چې انشاءالله امید دی چې قوم به دا مسله دغه ته نه پرېږدي خپل بایکاټ به هم جاري ساتي خپل اواز به هم جاري ساتي نو باقي انډیا سره د انډیا به څه دغه وي زما نه خو افسوس په دې باندې را شي هغوی تا باندې حمله وکړي او 10 او 15 کسان شهیدان شي سهار باندې زموږ وزیر صاحب وایي مونږ ولې بېګا 10 جازونه غورځولي شو خو 15 مه غورځول تحمل هم وکړه دا د جنګ په وخت کې دغه مظلومانو سره دغه شهیدانو سره ډېر لوی ظلم دی بیا په مسجد باندې بیا په مسجد د الله پاک د هغې نه زیات د مسلمان د عزت ابرو سوال دی د هغې زنانه پکې چې کوم دی شهیدانې شي نو زما دا دغه دی چې جواب پکار دی مضبوط جواب پکار دی اټیک پکار دی چې هغې کوي د هغې نه په لس چنده سیوا پکار دی قوم ولاړ دی قوم که هر څومره دغه شي خپل منځ کې تقسیم شي خو چې دلته نه یو د دغه وار وشي د بهادرۍ د شجاعت د غیرت قوم به نور هم بیدار شي قوم بیدار نه قوم به خپل جانونو ورکولو ته تیار شي خو دومره ده چې مایوس دی په دې وخت کې قوم او د مایوستیا وجه هم ښکاره طور باندې دا ده نو دي چې هر ټایم ډي جي اس پي آر هم دا وایي نور هم دا وایي چې مونږ ښه زبردست جواب ورکوو مونږ د هغې چې کوم دی نو مخنیوی کوو یاره جي ډېره د افسوس خبره دا ده چې ډي جي اس پي آر د ورځې 3 پیرې کښېني بلکل او دا وایي چې وګورئ ټول دنیا ته وګورئ زموږ سره دا ظلم کېږي زموږ سره دا ظلم کېږي بل طرف ته وایي دلته دومره زخمیان شو دا خو د وزارت صحت کار دی دې سره ستا کار نشته ستا کار دا نه دی په عین د دغه په وخت کې د جهاد په وخت کې او د جنگ په وخت کې ستا کار دا چې انډیا حمله کړې ده اوس دې زموږ حساب کتاب ته ځان ټینګ کړي اوس دې زموږ بس 2 منټه کې به تا خبره راغونډه کړې د ورځې 3 پیرې مه کښېنه خپل دباو ختمه خپل هیبت ختمه خپل چې کوم دی روب ختمه کلم وای چې راشي وګوره دا چلو کې دا ټول خبرې حکومت کولی صحت والا بناس وزارت صحت او هغه به وی چې زمونږ لس کسه زخمیان دي او لس کسه دلته فلاني هسپتال ته وړي لس دلته وړي دا به صرف دا وی چې جنگ کړي دی جنگ به کوم
نو دا عجیبه خبره ده چې د هغې هغه خبرې دې کوي، نو دې څه راواخلې په خپله په کې. کار دا ده مونږ وایو چې ستا ډېر لوی شان دی، جی تر هغې مطابق خبرې وکړه، بس جواب وکړه، او قوم انشاءالله تعالی ټول خپل فورس سره ولاړ دی، دغه کې هېڅ شک نشته. جی اخیری پوښتنه کوو، څه وخت مخکې زموږ د پاکستان جید علماو د جهاد فتوا ورکړې ده، او هغې چې کومه فتوا ورکړې ده د هغې هغه فتوې ته په کوم نظر باندې؟ نو بس دا د دې چې فتوا خو بهرحال د وخت یو ضرورت و د عامو خلکو دپاره چې کوم خلک دا دي چې هغوی وایي چې یاره صبر وکړه، علما دا د علماو کار دی، د مفتیانو کار دی چې فتوا ورکړي، نو بیا به هغې نه پس او جی نور باقي خو چې مسله ده چې کله نه مسلمان مظلوم شي او د ظلم یو انتها جوړه شي، نو په هغې کې مسلمانانو دا فرض جوړېږي چې د خپلو مسلمانو مدد وکړي. حقیقت خو دا دی چې فتوا خو اگر چې ډېره درست آید، خو مسلمانانو باندې هغه د پاکستان دی او که د ټولې دنیا دی، ډېر وخت نه پرې د خپلو مسلمانانو حمایت او مدد کول فرض و، او په دې جرم باندې ټول مجرمان دي. هغې کې جی یو مفتي صاحب، مفتي تقي عثماني صاحب یو خبره کړې وه، جی. هغه ویل چې جهاد فرض دی درجه به درجه، مطلب که هغې سره چې کوم ملکونه بارډر باندې دي نو اول به یې هغې حمایت کوي، که هغې نه ونه شي بیا داسې په درجه به درجه باندې په مونږ باندې بیا ډېرې خبرې د هغې خپلې مجبورۍ وي او هغې هغه اعلانونه مو اورېدلي وو، په هغه انداز باندې نه وو چې کوم چې په کوم کار انداز باندې په کار وو. نو ظاهره خبره ده بس هغې هغه دغه یو داسې وي په یو داسې انداز باندې چې هغې دپاره په دغه وخت کې دومره خبره مو کې مونږ وایو ډېر شی لفظونو ته پړکول پکار دي. بس صرف دوه پوښتنې نورې کوم، بس جی. دا هم ډېرې مختصر دي، ډېر ټایم هم نور نه علمه. پاکستان کې کومه پارټي داسې د سیاسي چې د تحریک لبیک اتحاد ورسره ممکن دی؟ تحریک لبیک اتحاد د هر چا سره ممکن دی په هغه صورت کې چې هغوی زموږ چې کوم منشور دی، زموږ چې کوم دستور دی هغې ته غاړه ږدي. یو پارټي هم داسې نشته چې نه دی ممکن، خو صرف په دې صورت کې چې زموږ کوم منشور دی د هغې هغه قبلوي، نو زموږ منشور څوک قبلولی شي، زموږ خو خپل ورونه دي، موږ ورسره څه دغه لرو، اختلاف ورسره موږ څه لرو، هېڅ هم نه لرو. بیا ورسره اتحاد ممکن دی که بلکل ستاسو ممکن دی چې زموږ منشور سره؟ هغه کوي، هېڅ خبره هم نشته. پاکستان خو یو جمهوري ملک دی او هر چاته په دې کې ازادي پکار ده، که هغه جمهوریت کوي که نه کوي، که حکومت کوي که هر څه کوي. نو ډېر ټایم نه عمران خان په جیل کې دی، دا هغه سره د جمهوریت په لحاظ باندې د پاکستان د قانون په لحاظ باندې ظلم نه دی؟ اولې ورځې نه صرف د عمران نه، د ده چې څومره کارکنان وو د اولې ورځې نه تحریک لبیک موقف دا دی، او د هغې په وجه باندې بیا موږ واپس بلیک آوټ هم شروع شو، یعنې موږ باندې داسې یو لومړني پریس کانفرنس لپاره د میډیا دروازې کولو شوې وې، خو په هغې کې مقصد دا و چې تحریک لبیک به چونکې دوی سره ډېر ظلمونه کړي دي، دوی شهیدان کړي دي، دوی به وایي چې راشه د بدلې وخت یې وکړه. الحمدلله موږ د حق په بنیاد باندې لګیا یو چې موږ حمایت وکړو چې یاره دا خو تاسو بدلې اخلئ د یو بل نه، نن ما سره طاقت دی تا به راچوم، سبا تا سره طاقت دی ما به راچوې، نو په دې نوره کشته کې خو به قوم تباه شو، تباه و برباد شي. د ظلم خلاف یو چې هر چا سره کېږي، په دې انداز باندې نه دی پکار چې سبا بیا هغې ته طاقت میلاو شي. ظاهره خبره ده هغه خو هم د فرعونیت په دغه باندې ناستی دی چې سبا هغه ته طاقت میلاو شي، هغه دې پرېږدي نه یې پرېږدي، نو قوم به پکې منځ کې غرق و تباه وي. موږ دا وایو چې صرف ده سره نه، چې چا سره هم ظلم کېږي او څوک هم چې کوم دی داسې دي چې هغه زیاتې ورسره کېږي، نو زیاتې نه دی پکار، خو دا هم وایو چې ده سره څه کېږي نو دا هم مکافات عمل دی، د دې نه په 100 چنده سیوا دوی کړي دي. دا چې هغې دې نه وایي چې ګوره موږ سره صرف کېږي بل چا سره نه وي شوی. دلته خو بیا هم ماشاءالله دا دی څه په سوونو چې کوم دی کورني چرګان او سوچه غوړي او سایکلې او ورزش او موږ ته خو بسترې هم نه دي میلاو شوې په یخنۍ کې. موږ ته خو چې کوم دی نو په جیل کې دننه جیل و، موږ خو په جیل کې دننه چکی کې کوم چې کسوري ورته وایي چې هغه بلکل بند دی، هغه په جیل کې هم بهر نه راوځي، سزای موت به بهر ګرځېدل. زموږ خو د علماو جنازې د جیلونو نه وتلي د دې په دور کې. منیر احمد نعماني صاحب څوک و؟ هغه عالم نه و. همدغه یوسف سلطاني رحمت الله تعالی علیه څوک و؟ د 90 سال بزرګ و. د 90 سال بزرګ ته دې د شوګر دوایي قدر نه ده ورکړې او د هغې په وجه باندې د هغه جنازه هلته نه وتې ده. خو د هغې باوجود هم بیا مونږ وایو چې په دې وطن کې څوک هم د یو بل نه انتقام اخلي، انتقامي سیاست نه دی پکار، نه دی پکار ده چې دوی د یو بل سره انتقام او خپل جمهوریت ته پرېږدي، جمهوري مقابله دې ورسره وکړي. جمهوري مقابله د هر چا حق دی. په اخر کې زه خو دا وایم چې د سره ډېر غټه نیکي ورسره وکړه که څوک یې پوهېږي. هغه تباه و د هغه نه خو امیناګانې بهر ته نشو راوتې، وینټیلیټر باندې غرق و خلکو په امیناګانو امپیاګانې خلکو په انډو باندې ویشتل. دوی ورسره ډېره غټه نیکي ورسره وکړه او نیکي ورسره دا وکړه چې واپس یې را ژوندی کړه.
هغه دپاره دی څه نقصان خو نه فایده یې واخو چې اوس یې را پرېږدي نو اوس بس یې را پرېږدي نه دا غټه مسله ده. په اخر کې ناظرینو ته څه پیغام ورکوئ؟ یو مثبت پیغام خو موجوده حوالې سره خو دا دی چې انشاءالله تعالی چې موږ ټول په کوم وطن کې چې اوسېږو د دې نظریاتي د دې جغرافیایي په هر حد باندې انشاءالله تعالی د دې موږ حفاظت کوو. او دویمه غټ د ټولو نه لوی پیغام دا دی چې په دې حالاتو کې فلسطین مظلومان هېرول نه دي پکار. هغه مسله مسلسل چې څنګه په هغه څو ورځو کې ډېره په پیک باندې وه خلکو محسوسه کړه هر طرف ټوله دنیا کې یو بل جوړ شو په هغه انداز باندې بیا هم پکار ده بایکاټ مسلسل پکار دی. زمونږ په دې هیره باندې موږ باندې حالات بالکل دغه 1% هم په موږ باندې نه دي نو پکار دا ده چې هغې هېر نه کړو مسلسل یې یاد وساتو او چې څه نقصان ورکوي اسرائیلو ته هغه لار خپله کړو چې څه حمایت جوړیږي د فلسطین لپاره هغه لار خپله کړو. امید دره به د انشاءالله تعالی چې دا حالات به الله ټیک کړي. الاسلام راغلی د غلبې دپاره د امتحان دی زموږ د ټولو او الاسلام یعلو ولا یعلی علیه انشاءالله تعالی اخري فتح او کامیابي هم د اسلام ده په هر لیول باندې. اگر زموږ مقابلې ته که هندو دی که اسرائیلي دی که امریکنی دی انشاءالله الله پاک به فتح اخر هم اسلام له ورکوي. بهرحال امتحان دی الله پاک به تیر کړي خو دا وایي چې کم از کم قوم ورسره ودرېږي او برپور ورسره ودرېږي. الله کریم کرم وکړي انشاءالله. ډېره مننه جي یو ځل تاسو ټیم راکړو الله خوشحاله ده. انشاءالله د ننني پروګرام پوډکاسټ سره تاسو نه اجازت غواړو د بل پروګرام پورې په الله باندې مسپارم. الله مو ښاد او آباد. کبھی عرش پر کبھی فرش پر کبھی ان کے در کبھی در بدر غم عاشقی تیرے شکریہ میں کہاں کہاں سے گزر گیا کبھی راستوں میں تنہا کبھی ہو برود صحرا میں جنوں کا ہم سفر ہو میرا کوئی گھر نہیں کبھی عرش پر کبھی فرش پر کبھی ان کے در کبھی در بدر غم عاشقی تیرے شکریہ میں کہاں کہاں سے گزر گیا کبھی راستوں میں تنہا کبھی ہو برود صحرا میں جنوں کا ہم سفر ہو میرا کوئی گھر نہیں کبھی عرش پر کبھی فرش پر کبھی ان کے در کبھی در بدر غم عاشقی تیرے شکریہ میں کہاں کہاں سے گزر گیا کبھی راستوں میں تنہا کبھی ہو برود صحرا میں جنوں کا ہم سفر ہو میرا کوئی گھر نہیں کبھی عرش پر کبھی فرش پر کبھی ان کے در کبھی در بدر غم عاشقی تیرے شکریہ میں کہاں کہاں سے گزر گیا کبھی راستوں میں تنہا کبھی ہو برود صحرا میں جنوں کا ہم سفر ہو میرا کوئی گھر نہیں کبھی عرش پر کبھی فرش پر کبھی ان کے در کبھی در بدر غم عاشقی تیرے شکریہ میں کہاں کہاں سے